سلامونه مینا او درناوی ګرانو یوادوالو ستړي مسې وخت مو په خیر زه قلم یار مو یو بل ښکلی شاري راپورته شراغلاس ورکلی کوم د جانان افغانستان زړه د کابل جان د لاشه انتقال داده شوه و نه بعد تمام شاري افغانستان بش خوبتر است بعد یا ولاتم کې انتقال داده شو هم خوبتر است چون تنه بشار کابل دې تنیس کې تنه بشار کابل تنه امنیت بشه نه مو میخوایم کې د تمام شاري افغانستان بشه کومه امنیت چون مشکلات هر جای صورت میگیره از این خاطر بله صورت میره مشکلات خو تنه نیز بشار کابل صورت بیره میتونه د ولایت دی هم مسک مثلا به ولایت سن که اسراف شو مگه تو به بیرون شده نمیتونی میتونه که همزو وقت کامرا نباشه او امنیت نباشه میتونن که دوزی کنن قتل کنن این کامرا خوبه جلوگیری میکنه حالا تو فکر کیسی دغه دوش بیت دانی کامری لگول یدی جنایی خسارات هم پایدار رسیدل د عوام هم پایدار رسیدل د ملکی خلق هم پایدار رسیدل د دغه لاروغون کی یا شرارتونه دا ټول ګلسوی دی ډیره فایده وطن تر رسیدل د خدای تعالی دی وکی مو خدای ته سوال رو چې خدای تعالی دی وکی د امارت هغه مسولته چې غټ غټ مشران خلق دي نور توفیق هم الله دی حق ورکړي دا شپېخه نه ده چې دا امارت موږ ته کور ته ډوډۍ رالیږي موږ به د امن خوشحاله یو قرآن حاکم ده جنایي ظلم نشي کولی رشوت نشته قومي سلسله نشته لیاز نشته خاص اینده اصول چلیږي قرآن حاکم ده د قرآن حکم چلیږي دوه سوه ډېر خوشحاله یو ته دې نوره خوشحالي دي خدای تعالی موږ هغه غواړو چې دغو مشران ته خدای توفیق ورکړي او په حقه وچلیږي د قومو فرق ونه کړي تاجک پشگان ازارگان تاجک مسلمانان افغانان پښتانه دا موږ ټول سره وروڼه یو ملت در مشار کابل سابق بسیار دزدی چیزا زیاد بوده موضوعات امنیتی زیاد بوده در این روزا چی نصب شده کامرای امنیتی نصب شده من حیث یک شهروند در این باره چی نظر داری خودت والا کامرای امنیتی خوب بسیار خوب شده که بند شده دیگه از دزدان دزدی و تا و بالا از این گپا یک ذره کم شده تمام کمی کامرا نصب که دیگه از دل ما جمع است بعضی وقتا بغل موتر ما می باشیم تر باشیم بعد دل ما اکثر کامرا جمع است حتما یک چیز میکنه با کامرا بسیار زیاد فایده خود داره بسیار زیاد سابق چه مشکلات بوده در این باره سابق بسیار زون دوزی کردیم سرک میبینید این سرک بارها دوزی شده بارها مردم تلفن خود گوش خود گرفتن موتور سکلکی اومده برده و بعض موتور ها استاد بوده برده مردم بسیار ور خطا اومدن بالا شدن تا بالا همین کامرا که نبوده می دو سال بسیار زیاد شده بوده به وقت امارت با مدن امارت اسلامی مشکلات روز به روز کم میشه بله اگر کم شده فاز خدا زون دوزی نیست حالا مردم وقتی که مرات است اول فاز خدا کدام دوزی کدام چور چپال ما دی سرک تا بالا ندیم که میگم مادر سایه کابل خوب بخی مشهور به تلفن دوزی شدن بوده بله ما چندین استاد ما چشم دید خود از این دیدیم که تا نفر ساشت منتظر سوری که آوز باوجه لیک موتر سکل آمده یک تلفون شب بردم بچاره بود و پای بازیم کچه و پس کچه خدا میزنه گم میشه مردم از این کار رازیستن نیسته که این کامرای امنیتی نصب شده چطور؟ ساعت در ساعت رازیستن کامرای امنیتی هر طرف باشه هر مشکلات مردم کلش حل میباشه چون مشکل در باره دوزی و چور و چپالی گپا حتما نکفته کن تا گم میشی ساعت در ساعت مردم استقبال میکنه ساعت در ساعت ساعت در ساعت گفتنی تان سوال اخیر چی هسته که در شارای دیگر هم نصب شود نشود؟ بله کامرای امنیتی که هر جایی که باشه کامرای امنیتی منفعت خود داره خوبی خود داره در قبال از این گفته اون یک جنگ و ججال و یک گپ و سخنی که یک چیز میشه اجل که از واقع بینشم و کامرای امنیتی میباشه په کابل شهر کې امنیتی کیمرې نصب سوې دي تاسو د یو شاري په توګه باندې دا کار مهم بولئ بې ځایه کار یې بولئ کم نظر باندې ورته دا ډېر یو مهمه کار ده چې دوی دلته کیمرې نصب کړي دي په دې معنا باندې چې غلم کم شوی دی هر څه کم شوی دی اوس موټرونه به همغه په همدغه باندې هغه کېږي نیول کېږي او نه به غلای نه به هغه دا چېرته غلا مو کې په کامرو کې به راځي چې دغه نفر غلا کړې ده هر څه همدغه نفر باندې ډېر یو نامي کار شوی ده چې دا کامرې نصبې کړي دي په دې باندې چې مخکې به چې غل به معلوم نه و غل به معلوم نه و هلته یو بل نفر په دې باندې به و چې مثلا تا غلا کړې ده او هلته دا اوس چې کامرې نصبې کړي دي په دې کامرو کې اوس معلومېږي چې غل هم څوک ده صحیح نفر هم څوک ده یعنې یو مثبت کار شوی ده ستا غوښتنه څه ده چې نورو ولایتو نورو ځایو کې هم دا کار
چارو تر سره سی کته دا خو ډیره خبره چې نور ولایتو کوم نسب کې دا غون افغانستان کې باید دا کامری نسب شي په دې باندې دا فقط خدا کابل افغانستان نه د نور ولایتو کوم باید نسب شي دا کامری په څه مشکلات ول کابل شهر کې ستاسو وسیدل از د غلا او جنایي پیښو ګراپ لوړ وو نو ولور مش خو دومره معلومات نه لرو ته ځله وخت وخت دلی په خو خود سه چالو کنه چې موټر کې به کې نه اصل موټر کې به موبایل در سره وزتی یاد نه برغه موټر د شیشې نه د تام موبایل کش کو اتي سره به ورک شو چې و به دې نو پوسټ ته به بو تر ته به بو ته هغه به تانه مخ کې را خوش کېده نو ته کې ته ولا وسته د وسخه شو دا چې هغه په دوربین باندې معلومیږي چې مثلا کوم نفر غله ال تاسو ویډیو کیږي ته نه او وخت وخت دا کارونه نه وو. په جانان افغانستان کې په هر پرمختګ او ښه کار باندې جنگ ځپلي ولسونه له زړه خوشاله کیږي. په کابل ښار کې مو د امنیتي کیمرو د نصب په مرود د څو تنو ښاریانو نظرونه واورېدل. د دوی په وینا چې د کورنیو چارو وزارت دا یو په زړه پورې کار کړی ده، غوښتنه یې دا وه چې په نورو لویو ښارونو کې دې هم امنیتي کیمرې نصب سي تر څو په هغو ښارونو کې هم د ناوړو پیښو مخنیوی سوی وي او مشکلات کچه صفر ته راکښته سوی وي. نننی ښاري راپور مو همدغلته سرته رسیږي. په جانان افغانستان کې د تلپاتې سولې، امن، خوشحالۍ او آبادۍ په هیله شاد، آباد او بریالي اوسئ.